چې لیونی مې نن تر خوا راغله او بیرته لاړه چې لیونی مې نن تر خوا راغله او بیرته لاړه زما په مړ وجود کې سا راغله او بیرته لاړه نو دا دنیا د دې دنیا پر اسنګ پوها نشوا نو دا دنیا د دې دنیا پر اسنګ پوها نشوا نو دې دنیا ته خو دنیا راغله او بیرته لاړه نو دا دنیا د دې دنیا پر اسنګ پوها نشوا نو دې دنیا ته خو دنیا راغله او بیرته لاړه او کمال مې وک محبت ته میرا پرې نه خودا کمال مې وک محبت ته میرا پرې نه خودا سوزل می مخله انا راغله او بیرته لاړه دا غزل مطلب دا چې لاس می پوګه کېګ دی او وخان دی لاس می پوګه کېګ دی او وخان دی مخ می پسینه کېګ دی او وخان دی او پویګي انتظار زغمل نه شما پویګي انتظار زغمل نه شما بیا نیټه وګده کېګ دی او وخان دی او دا جوړې پزان باندې مینه ده دا جوړې پزان باندې مینه ده ځان ته آینه کېګ دی او وخان دی او سترګې را لپټې کړې وای څوک یما سترګې را لپټې کړې وای څوک یما خپره لپخ خپ کېګ دی او وخان دی او څنګه باور لنه کوي تعویز مولا څنګه باور لنه کوي تعویز مولا شال چې شکرانه کېګ دی او وخان دی مننه څنګه باور لنه کوي تعویز مولا شال چې شکرانه کېګ دی او وخان دی نور دروته نشم کمال بس نور دروته نشم کمال بس سر په دروازه کېګ دی او وخان دی یو غزل نمخ کې د درې نور شعرونه دي چې لګ پرېګ دا چې پخپل خپل هزار واخلو سړیا لګ پرېګ دا چې پخپل خپل هزار واخلو سړیا تمرازه چې خوند انتظار واخلو سړیا او نو بیا به کلیواله سادهګۍ پچا کې ګورو نو بیا به کلیواله سادهګۍ پچا کې ګورو چې مونږ هم رنگونه د بازار واخلو سړیا او مننه په یو دوه کې حیران یو زو غم یو بل تجاړو په یو دوه کې حیران یو زو غم یو بل تجاړو چې بنگ واخلو سړیا کا کوکنار واخلو سړیا او اوس مونږ قضا کړو در شو کدیدن قضا کړو ور شو اوس مونږ قضا کړو در شو کدیدن قضا کړو ور شو چې ځان سره د کومي ګنا بار واخلو سړیا مننه اوس مونږ قضا کړو در شو کدیدن قضا کړو ور شو چې ځان سره د کومي ګنا بار واخلو سړیا مخيري او یو زوړ غزل درته وایم چې مالک خوب راته خوستا همستر کې نه غړې دی مالک خوب راته خوستا همستر کې نه غړې دی زمونږ یو بل ته آشنا همستر کې نه غړې دی او یارا کستا به تر سبا همستر یارا کستا به تر سبا همستر کې نه پټې دی یارا کستا به تر سبا همستر کې نه پټې دی یارا زما به تر سبا همستر کې نه غړې دی او زه مظلوم نکړه ما دته ظالم ونه وي زه مظلوم نکړه ما دته ظالم ونه وي د خان په مخ کې د مولا همستر کې نه غړې دی زه مظلوم نکړه ما دته ظالم ونه وي د خان په مخ کې د مولا همستر کې نه غړې دی او شعر پکې دی چې چې د دورونو پرې سرونو باندې خپې کې خو دی چې د دورونو پرې سرونو باندې خپې کې خو دی خوار شي پښتونه چې بیا همستر کې نه غړې دی مننه چې د دورونو پرې سرونو باندې خپې کې خو دی خوار شي پښتونه چې بیا همستر کې نه غړې دی او یوې همزولې ورته وي چې ستا نصیب کولې دی یوې همزولې ورته وي چې ستا نصیب کولې دی گنه کمال ته خو زما همسترګې نه غړې دی ته توجه او احساسات مو یو جهان مننه